Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. This war college records war chikam ne aga da yom ne lecture sa sa sumak paula ni ban ne aw nan ne zum lecture chikam ne aga da atomic size aw da atomic radius ko bare kire che matlab zum sara da yo atom size chikam ne aga mung sang malum aw radius da ri mung sang malum aw no sang jita ta pa screen ma dikha di zum sara matlab ta su go rai da kam ایٹم جتا ستخاری دے ایٹم مطلب زم سردار دے چی مطلب نیوکلیس کو وای دا زم سرا مطلب پدی کی دے چار چی صحیح دا پازیٹیو چار جی پروٹان او نیوٹران پہ کیا ویلی بلی دا ہم تخاری خو زم سر دے سر دا سائیڈ تے تس کم کاری دا کلاؤڈ شانتی دا شانتی زم سرا سنگ چم کا مطلب بو ہر اور در کوڈ خبر کڑی او جی دا شان دا زم سرا مطلب ایل شیل کے شیل ایم شیل راسی نو هغه شیلونه داسې نه وي چې لکه څنګه مونږ وایو په دې کلر کې داسې ښکاري څنګه زموږ سره داسې شیلونه نه وي چې مطلب یو خاص لاین یو باونډري مونږ ته معلومه وي نو دغه شان مونږ ته یي نه خو بس یو کلاؤډ شان ته یي او په هغې کلاؤډ کې چې کوم دی نو زموږ سره شل کېږي هغه الکترون چې کوم دی هغه ریوالوینګ کوي تاویږي د دې نیوکلس نه نو مونږ وایو چې زموږ سره وس کپرس کم ته دې باونډري نه ده معلومه د دې سایز مونږ معلومول چې کوم دی هغه مونږ ته څه دي ګران دي مونږ نشو معلومولی نو بیا مونږ سی چل کو ته دې اصل کې څنګه چې بوهر ویډیو زموږ سره رزر پورټ او الله غیر رزر پورټ چې موږ 1911 کې آی تھنک چې هغه موږ سره چې کې 1911 کې بیا 1911 کې زموږ په خیال بوهر راغله هغه مخکې لیکچر شوی دی تاسو وګورئ خو زموږ سره هغه چې کوم دی هغه ګولډ پویل چې کوم دی هغه پیج راغسته او د سرو زرو هغه باندې هغه دغه چې کوم وه هیلیم نه هغه کم نیگیٹیو چارج یو آر ریموو کړی او په هغې پازیټیو چارج راغلی او پازیټیو ټو راغلی و او د هغې نه چې کوم دی الفا ریز بمبارډ کړي وو په هغې ګولډ فاول باندې او وی چې په دې ګولډ فاول چې کوم دی د دې په سایډونو کې چې کوم دی نو هغه ریز چې کوم وو الفا پارټیکل چې کوم وو هغه تیر شو او ځینې چې کوم دی مونږ ته واپس راغله نو موږ زموږ سره دا نیوکلس سوری دا ایټم په منځ کې چې کوم دی زموږ سره یو سخت شان سیز دی او هغې سخت سیز له چې کوم دی هغې له دې څه نوم ورکړه نیوکلس نوم یې ولا ورکړه نو چې زموږ سره د دغې ته چې کوم الپارز جنګېدلي وو نو هغه واپس زموږ سره ریفلیکټ شوي او ځینې چې کوم دی هغه ډایرکټ زموږ سره څه شي وتلي وو نو هغه زموږ سره نو مطلب د دې خبرې داشي بیا د هغې نه پس چې کوم دی بوهر راغی نو بوهر دا وي چې زموږ سره ریڈیس چې کوم دی د یو شیل نه د نیوکلس پورې چې کومه فاصله یې نه دي ته مونږ وایو چې دا زموږ سره سره ریڈیس دی نو دغه شان اوس مونږ وایو چې مونږ به ریڈیس څنګه معلومولی چې مونږ ته خو د دې دا خو کلاوډي وریش شانتي زموږ سره په دې کې د شیل څه باونډري نه یې معلومه مونږ به د دې ریڈیس یا اټامک سایز چې کوم دی هغه څنګه معلومه نو بیا داسې چل وکړو چې مونږ به دوه ایټمونه راواخېسته مطلب زموږ سره دا اے ایټم شو دا بی ایټم شو د دې د نیوکلس نه والا او د بی ایټم د نیوکلس پورې د دې دا کم فاصله چې دا دای زموږ سره سکړه دای زموږ سره میرمنټ کړه دا مایکروسکوپ په ذریعه باندې هغه ایټم وکتو د دواړو نیوکلس په منځ کې څونه فاصله هغه وکړه نو زموږ سره هغه بیا چل وکړو ولې چې ایټمونه زموږ سره دوه نو هغه په تو باندې ډیوایډ کړو زموږ سره چې تیسرا هغه وې زموږ سره چې دا زموږ سره دا یو ایټم چې کوم دی زموږ سره ریډیس دی موږ وایو چې زموږ سره څومره ریډیس د یو ایټم ریډیس څومره دی نو هغه نه به د هغې اټامک سایز چې کوم وي هغه به صحیح غټ پی ریډیس چې څومره غټېږي هغه نه به زموږ سره اټامک سایز چې کوم دی هغه به زموږ سره غټېږي خو مین خبره اولنۍ دا ده چې تاسو کله ایټمونه اخلی صحیح ده نو دا به سیم وي مطلب که پرس کوم وایو هایډروجن اخلو نو دا بل به سره هم هایډروجن اخلو د دواړو هایډروجن نیوکلس چې کوم دی د هغې فاصله به ګورو نو د هغې چې کوم زموږ سره ویلیو راځي هغه ویلیو به په ټو ډیوایډ کوو نو مونږ ته به دا هایډروجن چې کوم دی د هغې ریډیس به مونږ ته یا ایټامک سایز چې کوم دی هغه به مونږ ته معلومیږي کپرس کا داسې چلو شي چې مطلب دوه مونږ مختلف ایټمونه ول دوه مختلف ایټمونه مونږ دا وایو چې مطلب کپرس کا زموږ سره اوس مونږ وایو چې زموږ سره یو پیر هایډروجن دی یو سایډ ته هایډروجن دی بل سایډ ته کلورین والو نو مونږ وایو زموږ سره په هایډروجن کې یو الکترون دی نو د هغه کلاؤډ چې کمی یا به کم وي ولې شیلونه به کې کم دي زموږ سره به د هغې کلاؤډ صحیح کم وي او د کلورین چې کوم دی به سیوا وي نو که پرس کوم د هغې فاصله اخلو بیا په ټو ډیوایډ کوو نو به زموږ سره بیا غلط راځي ولې چې مونږ وایو په کلورین کې زموږ سره شیلونه څه دي سیوا وي نو د هغې دا کم کلاؤډ چې وي نو به سیوا وي د چا نه د هایډروجن نه نو تاسو چې کله هم مطلب اټامک ریډیس مونږ معلومو مونږ بس چل کوو مونږ به ایټمونه چې کوم دی سیم اخلو د دواړو
یا به دواړه که پرس کړه هایدروجن ګورون دواړه به هایدروجن دي، که کلورین ګورون دواړه به کلوري دي، که کاربن ګورون کاربن باندې زم سره سید باندې بای. نو دغه شان زم سره د کاربن مونږ وکړو، نو چې کله مونږ دوه اټمونه راوالسته د کاربن، نو هغه زم سره چې کوم دی نو 154 راغی. نو وای دوه نو په ټو باندې مونږ ډیوایډ کړو، نو هغې نه رالی زم سره 77، او زم سره چې کوم دی د اټامک ریډیس دپاره چې کوم دی نو د ایټم د ریډیس چې مونږ معلومو هغې دپاره یونټ چې کوم دی هغه پیکومیټر دی. زم سره چې کله دا 2 په 154 باندې 154 ډیوایډ کړم په ټو باندې زم سره 77 پیکومیټر راله، او دا زم سره انګسټرام کیم مونږ اخیستی شو اینارټ مونږ لږ ور د دې دپاره شارټ پام، او یو مونږ وایو چې 1 انګسټرام چې کوم دی هغه برابر دی د 100 پیکومیټر. نو خبره زم سره ظاهره شو چې پرس کا د یو ایټم مونږه داسې ریډیس نشو معلومولی، ولې چې مونږ ته باونډری نه معلومه. خو که پرس که دوه ایټمونه مونږه راولو، د دوه ایټمونو د نیوکلس باونډری چې کوم ده هغه مونږ ته معلومه ده. نو د یو نیوکلس نه بوالو د یو ایټم چې سیم ایټم وي، او د بل ایټم د نیوکلس پورې به مونږه پاسي د وګورو ولې زم سره ایټمونه دوه دي. نو په ټو باندې به بیا ډیوایډ کړو مونږ سره چې سره راله، نو د هغې سره چې کوم دی نو مونږ به یونټ څه لیکو پیکومیټر څه لیکو. آی هوپ چې تاسو زما په لیکچر باندې پوه شوي وي. که پرس که مشکلات یا په سزي کې تاسو نه پوهېږئ، نو باقاعده تاسو کمنټس کولی شئ. زموږ ویډیو چې کوم دی هغه تاسو لایک کوئ، شیر کوئ، او چینل چې کوم دی هغه نوي کم سټوډنټان دي نو خامخا زموږ چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کوئ، او بیل آیکان چې کوم دی هغه ضرور دباو کوئ چې زموږ کوم نوي ویډیو لیکچر راځي نو د هغې باقاعده نوټیفیکیشن تاسو ته کیږي. د نوي لیکچر پورې چې کوم دی تاسو خپل خیال ساتئ. د الله په امان.